امیر مشرور خبرې کوم. امیر مانا تقریبا کشر دی، دا زما بل مانا کشر ورور دی، امیر زه هم کشر ورور دی. او امیر خپله او داسې حالاتو کې چې هغه څوک نه پېژني، خبرې نشي کولی، ډېر ګډوډ دی. پولیسو سره دومره زیاتې کړې چې هغه چا سره خبرې نه کوي. پیله خبره ده چې دومره ظلم یې نه کوي، لکه پولیس والا چې ورسره ظلم وکړو. یو دویمه خبره ده چې د بې عزتۍ هم داسې وشوه. او دریم خبره ده چې زه د حکومت نه انصاف تمه کوم، زه انصاف غواړم چې ما سره انصاف وشي. بل دا دي چې کوم اف آی آر کې دا درې پولیس والا نامزد کړي، دا خو جی تقریبا په سوون پولیس والا راغلي. دولس دیارلس ګاډي راغلي، دې کې ډېر پولیس والا وو، دواړه ایس شوګان پکې وو، ډي ایس پي صاحب پکې وو. او دې راته په اف آی آر کې دوه اسپایان یا درې اسپایان نامزد کړل. نو دې سره دې زموږ په مسله نه خاورېږي، نو سره زما جی واپس عزت راځي. مهرباني دا ده سبا لس بجې یا اوولس بجې پریس کلب مخې ته احتجاج دی جی.